هر تکلیف زغملی شم خدا نشم هر تکلیف زغملی شم خدا نشم ستانه دی تر مرگ زه جدا نشم لاړم ایرې را پسې وشینده بیرته به په دغه لار ورانشم لاړم ایرې را پسې وشینده بیرته به په دغه لار ورانشم او بیا بیا راته مه وایي چې څنګه یې هسې نه زه تاته په ژړا نشم بیا بیا راته مه وایي چې څنګه یې هسې نه زه تاته په ژړا نشم دانی صاحب غزل دی چې زه هغه نه یم چې مې سترګې د هوس را وړي زه هغه نه یم چې مې سترګې د هوس را وړي څو احساسات مې درته زړه کې مقدس را وړي زمون نه کومه خطا شوې مرور پسې زمون نه کومه خطا شوې مرور پسې تا که د یو شي فرمایش کړی مونږ لس را وړي مننه زه پښیمانه یم لالی زړه واپس غواړم زه پښیمانه یم لالی زړه واپس غواړم تا ته مې ستا د لاسو نښې هم واپس را وړي او په اندامونو روغ راغلی یو ستا له خاره په اندامونو روغ راغلی یو مونږ ستا له خاره ګوګل مصري وینې دی زړونه مو تس نس را وړي او په تا مین تا ته ولاړ دی د اظهار په غرض پتا مین تا ته ولاړ دی د اظهار په غرض چا د ګلاب ګلونه چا ګلې نرګس را وړي او هسې مو وکړل په مینه سرخوږي ورسره هسې مو وکړل په مینه سرخوږي ورسره یار مطمئن نشو مازغه مو ترې ګنګس را وړي او اسماره دوی زه په دنیا ژوندون ته نه پرېښودم اسماره دوی زه په دنیا ژوندون ته نه پرېښودم دا چې قبر ته ګلان د مرګ نه پس را وړي او غزل مطلب د دانی صاحب چې ما هم درته په زړه ډېرې ګیلې را وړي دي ما هم درته په زړه ډېرې ګیلې را وړي دي خو تا ولې د کور سترګې سرې را وړي دي ما هم درته په زړه ډېرې ګیلې را وړي دي خو تا ولې د کور سترګې سرې را وړي دي دا ماته چې ولاړ لاس په نامه دي زه خبر یم دې خلکو په ترخونو کې چړې را وړي دي مننه دا ماته چې ولاړ لاس په نامه دي زه خبر یم دې خلکو په ترخونو کې چړې را وړي دي دانی صاحب زه څکمه تا زمزم کله کعبې را وړي زه څکمه تا زمزم کله کعبې را وړي دي خو شیخه ما هم سلمې کدې را وړي دي مننه او پرون دې زما کور ته جنازې را وړي دي پرون دې زما کور ته جنازې را وړي دي بیا نن دې راته سپینې شنې جنډې را وړي دي مننه او مرمۍ د پیغورونو وروي سړی پې وژني مرمۍ د پیغورونو وروي سړی پې وژني څه خلکو د ټوپکو په شان خولې را وړي دي مننه مرمۍ د پیغورونو وروي سړی پې وژني څه خلکو د ټوپکو په شان خولې را وړي دي